حضور علیہ الصلوۃ والسلام مور مبارک فرمائی بی بی امینہ ویدا سلورم امیشتا خوب گورما ما خبر پوئی گی کنا نن میں دا قائن آمدار دا سیرت خبر ادا نن میں دا قائن آمدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم شان بیانی گی حضور علیہ الصلوۃ والسلام مور خوب گور بی بی امینہ فرمائی ما تسلور کسان رال دی سلور کسانو نباد سلور زنان راغ للے رنبے سلور کسان رال ما توی اے امینی تا تا پتا دا چی تا سر پیوست بدن کے سوگ دے زاغب بل لحجا الفاظ نے استعمال ما تو بید بیخ کاری علماء پوئی گی بس حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں فرمائے مور مبارک فرمائیں ما تا نور پتہ لگینا لیکن زج چیر تروان ایما سلور میشتی کی گی ما پسر باندے نور لی دلے ندے ما بانی اور زروانوی بیارا توی چکل تلاڑشی ابرا اڑی د زمزمنا چکل منگے را اوچت کے مشکرا اوچت کی تپزان پوئی گی کنا ویز چکل مشدزم کے نرا اوچت کما زمادی پر رب ذل جلال قسم وی ما تدخ پل مشک درا اوڑو سزور محسوس شوئے ندے چدا ما تشروان کرے کہ ابودی پکی مالا پتہ لگی نا بی بی امینہ فرمائی وی خوب میں اولی دلو ما توی چی اے بی بی امینی ستا سرنن وجود موجود تا سراغا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ دے اے امینی کلچ ستا معشوم پیدا شو وورا تبرم بیدا بچے اللہ تسپارے تبدا بچے اللہ تسپارے دمکی د مشرکانو عادت دا دے چدا ہوئی بچے ب پیدا شو غی کی بے انیولو دلا تو منا تو زان بے تاول بے بے ور تو ایلی دت بی نمی تابان دس پار لے دے او دا بیمارو نمی پتا بان دس پار لے دے رزق بور تطور کے خوشحالی بور تطور کے لیکن بی بی امینہ فرمائی ما تدا سلور کسان ار یو بیل بیل دا خبر اکڑلا چی کلستا بچے پیدا شو دا بغی کیونی سے او بیت اللہ تبی یوسی بے ایرات او فرمائی الانتظار کوا دے خبر کے منگ تاجیل کڑے دے وی دی دوران کی اس پنگی رہ را پاسی دلو ما توی اے بچے جانے زما پسر باندی خوب کی لاس کی خودو او زما سر مبارک نہ خوشبوئی روان دا ما تے او فرمائل اے بی بی امینی اے زما بچے تدی خپل بچے بیت اللہ تا مبوزا ستا بچے با اللہ عرش مولا تا بوزی اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ وَأَيْضًا قَالَ اللَّهُ تَعَالَى وَتَبَارَكَ فِي مَوْضِعٍ آخَرَ قَدْ جَاءَكُمْ من اللہ نور و کتاب مبین اما بعد قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولده والناس اجمعين اما بعد
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي. يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كسرت آدم محمد نوي پیدا صلى الله عليه وآله وسلم. كسرت آدم محمد نوي پیدا پیدا کرے بخدے نوے دا دنیا. کل جہان دا محمد پوری پیدا دے محمد دے دہم جہان آبان. چالب غروی دولت منت ایمان غردے چالب غروی دولت منت ایمان غردے دینو نڈیر دی منت دین د پاک سبحان غردے. پہر عاشقا لگی خوگی دخپل اشنا خبری و مسلمان لگی خوگی د یو اللہ خبری. ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. واجب القدر حضرات ملمنو او ددی علاقی سرا تعلق لرونکو عوام و خواسو دا ډیره مبارکه میاشت ده او ما تکراراً دا خبره کړې ده چې په نیز د امام شافعی رحمت الله علیه دا میاشت مبارکه د رمضان نم بهتره ده او د هغې دپاره هغه ډېره ښه وجه بیان کړې. نو ربیع الاول د هغه میاشت ده چې په دې کې د دواړو جهانو سردار لږ ځای داسې پرېږدې مېلمنو ته روحي عالم رحمت عالم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ها تشریف آوری کرے ہو. ما وعدہ کرے ہو انشاءاللہ دو وعدی مطابق کوشش کو مجھے زخپل بیان مختصر دنن جمی خطبہ انشاءاللہ زخپل بیان اگرچہ اگود اگدہ موضوع دا لندہ موضوع ندا ما دا خبر کرے وچ انشاءاللہ را روانی جمعیتا با دا سردار کونین دنیا تا دراتلو اغزیری
او هغه خوبونه ان شاء الله ستاسو دړان دی بیانوم چې چا خوبونه لیدل. ورونو زما د نن ټول سیرت چې ما بیان د چا نه راغستې کوم کتاب نه، هغه سیرت خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم او دا هغه چا کتاب دی چې د هغې په نوم باندې ټول علما یې دیوبند فخر کوي، او هغه حکیم الامت ثانی مفتی محمد شفیع صاحب نور الله مرقدهو، او هغه به حوالی ورکړي په سیرت ابن هشام باندې او په خصائص کبرا باندې. دا مې درته ځکه وویل چې زمونږ عقیده زمونږ مسلک هغه د سردار کونین په سیرت باندې قربان دي، او چې چا کې د سردار کونین مینه نه هغه مسلمان نه دی، او چې څوک د سردار کونین په ولادت با سعادت باندې خوشحاله نه دا مسلمان نه دی. نرونو دا بلا شک او بلا شبه خبره ده، موږ او تاسو ته او تمام امت مسلمه ته دا ډیره د خوشحالۍ او د عظمت والا میاشت ده. هر یو عالم د خپل وس مطابق هغه کمالات را جمع کړي. قاضی صاحب لږ آواز وکړه، فضل مار قاضی صاحب. هر چا هر عالم د خپل وس مطابق هغه د سردار کونین په ذات اقدس با برکت باندې کمالات را جمع کړي، خو یوازې مسلمانانو نه، اغیارو هغه خلق چې هغوی موږ سره 100% مخالف دي، زمونږ نبی نه مني خو کمالات مني، ټولو وای الحمدلله. زمونږ داسې محبوب پیغمبر دی که ایمان پر راوړي که نه راوړي، خدا منی چې دا پیغمبر صاحب د کمالات دی، دا منی. عزیزانو، سردار کونین مبارک چې کله د بی بی امینه د هغې سره د هغې وجود مبارک پیوسته شو، نو بی بی امینه هغې ته خپل خاوند افته بعد یو خبره وکړه، عبدالله صاحب راغی د حرم پاک نه، بیت الله شریف نه. الله دې موږ تاسو ټول حرم پاک ته بوزي. سم وای آمین. یخ کنه بالکل. نن د خاتم النبیین د محبت واقعاله مینې سره کېنئ، خلوص سره کېنئ، رډ کېنئ چې کله مې د آقای نامدار رحمت عالم روح عالم نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نوم مبارک راضی محبت سر رات آواز را کوي، زه ډیر خوشاله یم، زما د محبوب د برکت ما ته ایمان نصیب دی الحمدلله. پته لګی نه یهودی بو نصرانی بو دهری بو څه پته لګی، هغه د آقای نامدار برکت ته چې الله موږ مسلمانان پیدا کړو. حضور علیہ الصلات والسلام پلار مبارک عبداللہ سے براغے بی بی آمینی توی داسی ور تولی دلو سر گیدا کی دکش، بی بی آمینی تی تپوس کی چی خاوندہ یو خود خپل عادت نه خلاف نن وختي پاسېدلې، یو دویم دا چې د خپل عادت نه خلاف ته نن کعبه شریفې ته ورغلې، او د خپل عادت نه خلاف ته نن جاړې، دا ستا عادت کې نو دا درې سیزونه وختي به نه پاسېدلې، یو چې به پاسېدې خانه کعبې ته به نه تلې، دریم دا چې ته به ما سره کله میلاوې درې تاسې کې تا کې داسې د عجز او په دغې انداز باندې تا به ډېر تکلیفونه برداشت کول خو اظهار به دې نه کولو، نن ستا
سترگو اظہارو پسو وجدا دا کائنات و رب دنیا تا انقلاب راولیوس بی بی امینہ فرمائی عبداللہ سے ما تا اجڑلو ما تا فرمائیل اے بی بی امینی زما دی پرب دا کعبی قسم ہوئی ما بی گا یو خوب لی دلے دے خوب گور ما اے بی بی امینی زما سرا یو مزیدار رنا دا ما سرا یو مزیدار رنا دا زما لاس کی نرازی زما غی کی نرازی و بی بی امینی نمش پی پوری اغرنا زما سروا زما سترگی پہ خوب کی گوری حالات لگا داسی دی چیز پوی خباندے گورما و بی بی امینی دا اسمان نا پزرگو نکت تعداد کی خلق رالل شمار زما دا حد نبار دے دی دوران کی او مزیدار سپنگی رہ را ما توی اے عبداللہ سب دارنا ما ترا کا وی زحیرانی ما وی او علی شان استقبالی سرا زمان اغرنا استاسینی تدرغلا آغا سپنگی رہ را تپتندی باندی لا سرا کانگی ما توی اے بچڑیا مبارک دشا تگورے عبداللہ سے بنائی تد امام الانبیاء پلار جوڑ شلے دا سرداری کونین فخری موجودات جنابی محمد الرسول اللہ زیر عبداللہ سے ملاؤ دے عبداللہ سے سرگی ڈکی ڈکی دی پکور کی مزیدار اخوالان دان عبد المطلب صاحب تے اکتل اے پلارا دا اخو زمان اے رخو خدا وی ما تے اویل بچی اڈی رخدا سور باندی کے وی ما تے او فرمائل دا اخو ما تراکا زدہ اخو علالو ما او یو خیراتو صدق کو ما دا سرداری کونین روحی عالم رحمت عالم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں افرمائل ویز اغا نبی ما ز اغا وخ نبی ما چھ آدم علیہ السلام ومین دخٹ او دوبو کی پروت ز اللہ رب العالمین نبی گرزو لیوما عبداللہ سے پا اغا نبی باندے چکل اغا نوری محمد انتقال شو امینیتا اغا ور باندی سبا اخا علالی سرداری کونین میں دی بی بی امینی سر وجود سر پیوسترے بی بی امین فرمائی زبد مکی غرون تتللما لیکن چکر سرداری کونین ما سرداری نور مبارک پہ وسط شلو نو عبد المطلب سے ما تسار راغ ما توی اید وحب لوری نور دا دین بعد بتا غرون تزینا زبتا دا پارے و خادم اونی سمان اے عبد المطلب صاحب اے زماس خر مبارکا تاہو کل دا سے خبر کڑے نوا ورطوی ما بگا خوب لی دلے دے مفتی سے مخکرہ دے لیکن لارا ورکی مفتی سے ما بگا خوب لی دلے دے عبد المطلب صاحب بی بی امینی تفرمائی ما خوب لی دلے دے زما مفتی محمد شفی سے بنوار اللہ مرقدو اگا حوالا پسیرت مصطفیٰ ورک اگا پسیرت ابن حشام باندے حوالا ورکی فرمائی عبد المطلب سے بی بی امینی تفرمائی اے بی بی امینی اللہ رب العالمین بیگ آزم ان پا کور باندے یو در احمد خیبر آخور اکڑلا اغی سرسل اور کسان رالل دخیمی یو گٹی نیولے دے ما تی تپوس اکڑلو
اید اسمان طرف نراغلو کسانو داخی ممد کمزے نراؤڑا وی فرمائل دی کور کی بی بی امینہ مرد جنابی محمد الرسول اللہ تشریف فرما دا منگور باندی دا ستر دا پار اللہ فرمائی چی بی بی امینے باندے دا چاہ نظر ان لگی گی عزیزانو دا سرداری کونین دا مور دا پار اللہ دا ستر خیمی انتظام اکڑلو مفتی شفی سب نور اللہ مرقدہ فرمائی وہی سرداری کونین تا بی بی امینی دا دی خوب بی بی حلیمی تا بیانولو ورطویہ وشپا ما خوب بلیدلو رنو ما تاسی تول چی دا حضور علیہ السلام و سلام دراتلو نوڑان دی دا خوبونو خبر بدر تکوم امام ورطا حوالے قتل معاولن سبا خو ارسرے مفتی آزم دے ارسرے دا کدی خبر اوکلو ایتا دا چا حوالا دا نن زما دا بیان تول ما خز ما چکڑے دا مفتی محمد شفی صاحب نور اللہ مرقدہو او اغا مبارک اخذ کرے دا سیرت ابن حشامنا او دا خصائص کبرانا افرمائی چھ حضور علیہ السلام و سلام لا دنیا لا تشریف آوری نہ رکڑے لا اوسا پوری دا سردار کونین وجود او دا مور وجود مبارک لا یو دے حضور علیہ السلام و سلام تا اللہ درلوی شان ورکڑے عبداللہ سے بوئی وہ اما چکلا دا خپل بچی خوب بولی دلو نزلالم ما دا یو راہیب دا یہودیانو تا او دا غین بعد یو راہیب دا نصرانیانو تا لارم ماغل ما دا سی خوب لی دلے اغیر آتا غیلے چی پخل اللہ اس کے دا دا ستا خوب چی دے دا زمان دا پارا دا زلت زیر ہے دے زمان دا پارا دا شکست زیر ہے دے زمان دا پارا دا ختم دو زیر ہے دے زمان دا پارا دا محوکی دو زیرے دے لیکن دا نبی علیہ السلام مبارک نہ چاہتا پوسکو ستاکم نم مبارک دے وی فرمائی لزمان ماہی صل اللہ علیہ وسلم محوکون کے شرک او کفر لرا ختمون کے نبی علیہ السلام تاللہ دے اللہ شان ورکڑے پہ یہودیانو نصرانیانو باندی زلزلہ راغلا مرد مومنانو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی زمان دا محبوب حسن و جمال اگر دا بیان نہ بہر دے دا قلم دا نکل نہ بہر دے قسم دے یوزے کے وئی دا یوسف علیہ السلام پلی دو بانے دا مصر خزو لا سن پریکڑل زمان دی پرم زلجلال قسم وی چا زمان دا محبوب دا مخن یو پر دا او یا ذرو پر دون لرشوا نو دو جیہان خزی و سڑی با دزاننا سینی چکم دے پچڑو باندے غسی کی سینی زرط ابل امین اللہ نشی بزداخو یو رنگو یو شخصو چی مؤولی دلو حضور علیہ السلام مور مبارک فرمائی بی بی امینہ ویدہ سلورم امیشتا خوب گورم ما بخبر پوئی گی کنا نن میں دا قائنام دار دسیرت خبر ادا نن میں دا قائنام دار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم شان بیانیگی حضور علیہ السلام اور خوب گور بی بی امینہ فرمائی ما تسلور کسان راد دی سلور کسانو نبات سلور زنان راغ للے رنبے سلور کسان راد ما توی اے امینی تا تا پتا دا چی تا سر پیوستا بدن کے سوگ دے زاغ بل لحجا الفاظ نہیں استعمال ما تو بید بیخ کاری علماء پوئی گی بس حضور علیہ السلام مبارک میں افرمائن مور مبارک افرمائن ما تا نور پتہ لگینا لیکن زچ چیر تروان ایما سلور میشتی کی گی ما پسر باندے نور لی دلے ندے ما بانی اور زروانوی بیارا تاوی چکل تلاڑشی ابرا اوڑی دا زمزمنا تچکل منگے را اوچت کے مشک را اوچت کی تپزان پوئی گی کنا ویز چکل مشدزم کے نرا اوچت کما زمادی پر رب زلجلال قسم وی ما تدخ پلمش دراؤڑو سزور محسوس شوئے ندے آمین
چدا ما تشروان کړه او بدی پکې مال پته لګینا بی بی امینه فرمای وې خو می اولی دلو ما توي چې بی بی امینه ستا سره نن وجود موجود تا سره غا امام الانبیاء جناب محمد رسول الله دے اے امینی کله چې ستا ماشوم پیدا شو وو رات بڑم بے دا بچے اللہ تسپارے تب دا بچے اللہ تسپارے دا مکی دا مشرکانو عدد دا دے چدا ہوئی بچے با پیدا شو غی کی بے انیولو دلاتو مناتو اوزان بے تاوول بے بے ورتو ایلی دت بی نمی تابان دی سپار لے دے او دا بیمارون می پتا باندې سپار لے دے رزق باور تا تور کے خوشحالی باور تا تور کے لیکن بی بی امینہ فرمائی ما تا دا سلور کسان ار یو بیل بیل دا خبر اکڑلا چی کلستا بچے پیدا شو دا بغی کیونی سے او بیت اللہ تبی یوسی بے رات او فرمائی الانتظار کوا دے خبر کے منگ تاجیل کڑے دے وی دی دوران کی اس پنگیر را پاسی دلو ما توی اے بچی جانے زما پسر باندی خوب کی لاس کی خودو او زما سر مبارک نہ خوشبوی روان دا ما تے او فرمائل اے بی بی امینی اے زما بچے تدی خپل بچے بیت اللہ تا مبوزا ستا بچے با اللہ عرش مواللہ تا بوزی اے زما دا محبوب شان تا گورا زما دا محبوب کمالات تا گورا واللہ العظیم زرخو میں غواری چپو چگو چگو باندے او جانما زکا زما دا محبوب شان تا گورا دا نن زمانی بے غیرت انسان تو گورا زما دا محبوب پشان کی گوتے ہوئے و بدبخت انسانا دا اللہ نہ حیاؤ کا تا دا مور نہ تپوسو کا چیز کل پیدا کے دلما مور استا سحال لے او دا بی بی امینی نہ دا مکی زنان را لے ورتوی اے بی بی امینی اے دا وحب لوری یاد سات ڈمبئی زنان چکل حمل والی پاغی بانی ورز ورز تکلیف وی ستا سحال دے وی ماور تا افرمائن واللہ العظیم تا مخی نظمہ صورت اس مزیدار دے مولانا مفتی محمد شفی سے بنور اللہ مرقدو منتبازی خلقوی دیو بندین پا محبت نپوئی گی تراش زما عقیدہ مطالعہ کا تزما تانوی بابا اگورا تزما مفتی شفی سے بگورا تزما حسین احمد مدنی اگورا حسین احمد مدنی رحمت اللہ لیتا یو سرید مدنی منورین خور روڑلا حسین احمد مدنی رحمت اللہ لی مبارک تے آغا خور ورکو ادا خور والا لاس مبارک تے خورنی ولدا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ مبارک میں خور لاندی زنگن تن نزدی کئی خور مبارک برنی ولدا او پا خور کی خپل جب مبارک کے خودلا ویولی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید بے خور مبارک پجب باندی اسٹلا بچے ورت شاگردان روحانی بچیان ورت ولاد دی اے بابا جی دا خور منتراکا ورتوی اے بچی لاد شا غسلو کا پاکی جامی واغندہ او بے پلا سنو باندے لزری درو شریف آیا او بے مد جاناند کلی خور پلاس کے واچوا ما تا ہو محبت زما شیخو دلیں
ماتہ زمان محبت شیخ العرب والعجم مولانا محمد حسن جان المدنی خود لے رے زکا ما ٹول کال بخاری داغا نوے لے دے خو کلم اغی دا سے بل نمنا دے آغستلے کلم بچراغے ہوئے فرمائل حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم او ہر ظلمے صلی اللہ علیہ وسلم ماتہ زمان استاز عشق خود لے راشہ زمانہ عشقیات کا نند مفتی محمد شفیع صاحب عشق بیانوں درتا وہ زمان محبوب مور مبارک او فرمائل دا سلور کسان لاد دا سلور کسان اخیری روانی ماتے او فرمائل اے بچوڑی تا سر چکم ماشم پہ وسترے داد دو کون سردار سردار دے داد دو دوارو جہان سردار دے او یاد ساتا نم تا تیو نم راوڑے دے جدی بچ نم بتک دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سنم بور تک دی راکی جواب صلی اللہ علیہ وسلم غرض میں دادے جتا سی ہوئے او ما ورباندی ویلی صلی اللہ علیہ وسلم درود کی دیر لئے کمالاتی قسم بخورے یوزل ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام متعلق میں محبوب فرمائل اللہ اللہ تا ابراہیم تا خلیل ویلے مال دس ویلی دی ابراہیم علیہ السلام وجعل لی لسان صدق فی الآخرین خدای زمان پرست و خلق باندے اچت مرتبی اچت ذکر والا اگرزوا موسیٰ علیہ السلام تا دے کلیم ویلے دے عیسیٰ علیہ السلام لے دے مرد جندی کے دو معجزہ و شان ور کرے آو داود علیہ السلام تا دے اس پر نرمہ کرے سلیمان علیہ السلام لے دے حوا تابع کرے زمان ربا مال سری اللہ اکبر دے کائناتو رب میں ور تا فرمائی سو فرمائی دا کائناتو رب جل جلالہ ولا الہ غیرہ فرمائی محبوبہ یاد ساتا سوچ او یا ذرکال دا کلموی چی لا الہ الا اللہ او یا ذرکال لگیوی او تی ورسر پہ وستکڑے نیزب مسلمانو منا زب پہ رسد کفرنا انتقالو منا چی اویا ذرکال دا زمان کلمہ وے خو اے زمان حبیبہ دا اویا ذرکالو کافر چی یوزلی ویل محمد الرسول اللہ نو اے زمان حبیبہ زبد آغی دا اویا ذرکالو ٹھول گناہو نور معاف کمان یاد ساتا ستانم چی زمان دنم نسوک پا کلمہ کی بیل کی مسلمان ندے یاد زادہ چستانم سوک زماد ازان دنم نبیل کی دا مسلمان ندے وورا سوک چستانم دا اقامت نباسی دا اقامت ما تقبول ندے دا مسلمان ما تقبول ندے چی دا پتابانی پا مانزے کی درود و نوئی منگا بوری یاد ساتھائی دا لا الہ الا اللہ نشورو دے محبوب میں دا اللہ جل جلالہ کمالاتو کمال انتحاد منی تا گورا اللہ جل جلالہ کلمہ کی پیوستکو اللہ پا اذان کی پیوستکو اللہ پا اقامت کی پیوستکو اللہ جل جلالہ پا منزل کی پیوستکو انتر دی چکل تا قبر تلارشی تلا دو پرشتی راشی تا پوس بدر نکی مر ربک رب دی سوگ دے تا صحیح عاشق امتی لارے تا بلا خلو برابرے دو کو دو سردار بدی پتندی باندے او کو مخ باندے لا سراک آگی بی علیہ السلام مبارک با و مخ مبارک باندے لا سراک آگی بچیا ستڑے راغلے او دادی سنگ خبر رکا مولیس دادی لا سب بلاو غرور مون کو دانے دیا اوری دل نو تد عشق مدرسہ کے داخل شوئے نہیں کر تد ابن جوزی نے تپوسو کا رحمہ اللہ اب ادھر تو ہوئی چھے آو ابن جوزی چھے کلا وفا چھوں عزیزانو دی بروزانان دسار منزن آباد
د نور را خطو پوری د دې درې کلمات وظیفه وا. لومړی د ویل لا اله الا الله محمد رسول الله. زر کرتی بیدا کلمه لوستلا سو کرتی اوس خلق وی داشمار د کمزه نه راغلی دی دا خو می د محبوب د مدرسې نه راغلی دی. بی بی فاطمی ته وفرمایل اے د حسنین موره فقر ختمیږي غریبی ختمیږي د زړه مالداری راځي قبر تی برڼا نصیب کیږي. فاطمہ بی بی فرمائی سوائما ورطوی دریش کرتی سبحان اللہ ویا دریش کرتی الحمدللہ ویا سلور دریش کرتی ویا اللہ اکبر. عزیزانو سرداری کونین می ورطا حد مقرر کرو. ابن جوزی رحمت اللہ لیبا دسار دمانزن آباد زر کرتی دا کلمه لوستلا دا غین آباد بناستو نور برا ختلے نو بے بے ٹول ٹیم پو درو شریف دا قائن نامدار تیرولو کلم چخلاش دعا بے اکڑل یا اللہ مددی درو شریف سواب یا اللہ ٹول دا امام الانبیاء روح تور بخلے رے بے بے دا سی اکڑل او پا مخ باندی بے لاس راخ کلون. ابن جوزی رحمت اللہ لے چی وفان چو دو پرشتی ور درازی خوب بیا بایا نئی خوا وی دو پرشتی را لے وچی کلے مانت تپوس کولو مر ربو کا ندتو کون سردار امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را دے ما تی پا مخ مبارک باندے لاس مبارک راخ کلو او ما توی بچی پاسا وی زمان شنڈی خکل کرلے او ما تی او فرمائل تا پا دی شنڈو بانی پا ما درود ویلو او بے با دی لاس پا مخ راخ کلو نو ما دازان سر ویل چی زمان بچے خوشالشی او دمرک تکلیفو نتی نهیر شی کلکی غی کیونی ولی موزان تیرانی ذکرن درود وائی نبی علیہ السلام با قبر ترازی یاد ساتای خواہ تو چی پا مخو دیرانا دی کن او چی داغ جن مخورتے یوسی دا گنانا ڈک مخورتے یوسی وفادار بنائی دیر بی وفا بی وفا پکار دا دا نبی علیہ السلام مینہ و محبت بی بی آمینہ فرمائی چی ما خوب دا سلسلہ ختم شوا نو سلور زنان راغلی سو زنان راغلی سلور زنان راغلی وی ماتا یوی زنانا سلام کو وی زو خوب کی ما دا غلاس اونی ولو وی ما دا خپل دا عرب و عدد داو چی منگا دا مشران و زنانا و لاس کولو داوی زمان عددو اس ورد خلق بدعات ہوئی سب ورطا شرک ہوئی سب کوئی اوہو سرخ کتکو سب کوئی دائیو کر دا سرخ کتکی دل پا لاس ندی سرخ کتکی دل پا دیدی چی تا اگا خودے گنی اگا مشکل کشاو حاجت روا گنی اگا الہ گنی لاس کو لول سرداری کونین چی دا طائف نر روان شو یو کم بل رائے دیگی کل چی دا انگورو باغ تلاڑو نو اغا خادم ور تراغے نبی علیہ السلام چہرے انور مبارک متغیر وا پنے مبارک پوینو باندے دکیوے اغا مبارک چراغے ورتوئی سگوانے دے قومنا وی ما ورتوئل چی قولو لا الہ الا اللہ کامیاب بشی اغوی پکانو اوشتلم اغا خادم دباغ سردار کونین لاسون مبارکی اونی ول او پلاسون مبارک ورت پریوتو او لاسون اینی ولی او جاڑی ورتوی یا رسول اللہ دا خوڑیر بغیرت کار دیوکو دا عرب خود دستور دادے چی ملمت دا سے سزا نورکی ملمت اکرام ورکی دا سنگ بدبخت خلق دے. نبی علیہ السلام خفے مبارکی پاکی کری او بے پخپل جب مبارک ہو حلا سرداری کانے ورطنوی چی شرک دیوکو پیغمبر خوراقلے دے شرک دے ازالے دے پارا
نبی علیہ السلام دا ورته نه و چې شرک دی وکړو. ابه ځان ته موضوع ده. بهر حال نبی امینه فرمایي چې آغا زنان ما سرا خرالا سوکو بے بلرالا بلرال سلور زنان پورشوی زماد کٹنا چار چا پے رکھے ناستی چار زنان پچار باندی لاندی کٹنا ناستی دی زد ملمد اکرام دا پار دخپل زین راخ کتکے دلما اغی سلور زنان اما تویل چی تلان دی راخ کتکے گما زکستا پنس مبارک باندے خاتم النبی نرا روان دے منگلان دی پزمک باندی خوخیو او تبرکینا زکستا پنس باندی چکم بچے مبارک دے دا بد تمام جہان سرداروی ماتے او فرمائل زبی بی آسی ایما بلی رات او فرمائل زحوار دی اللہ تعالی عنہ ایم بلی رات او فرمائل زبی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایم بلی رات او فرمائل زمریم رضی اللہ تعالی عنہ ایم زد عیسیٰ موری ما دا خبر ہے زد عیسیٰ موری ما علیہ السلام بیایو فرمائل زد اغ چا بی بی ما چرا روان وقتی بدستاد نسن پیدا کی گی ویز حیران شما چی عجیب خبر خدا دا خاون لا پیدا ندے او بی بی پیدا دا عجیبا تسو کی زمریم مریم ما او دعی عیسیٰ علیہ السلام موری ما بان الزام لگی دلیو ما بانی خلق الزام لگولو زیخ پکڑما ما تا اللہ جل جلالو انعام راکو اے بی بی مریم تب پاخر وقتی پا قیمت کی جنت نا چکل جنت تا نبی علیہ السلام امتیان لارشی اے بی بی مریم تب بی بی دا سرداری کونین پا نکاہ کے راشی زیم بی بی مودائیم بی بی دا خان دا آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ وی حاجر رضی اللہ تعالی عنہ اغا مبارک او فرمائل چی تاسی پدی فخر کوئی چی دازم انخاون دے زبدی فخر کم چی دازم آبچے دے لگا دے نبی علیہ السلام خاندان دے چانے دے نسب اسماعیل علیہ السلام ترسی دلے دے اسماعیل مورے ما دا زما بچے دے ما دے پہدا فخر دے تولو اے الحمدللہ اے زما تا سے دوارا ان گرگانی اے خواہ بی حوار رضی اللہ تعالی نا مبارکا ما توی ما فی جلی ما ولنا اے گرانی مورے تو ما تڑیرا درنشان خواہند ملاوے وی ما تے او فرمائل چی منگتا اللہ رب العالمین دا توبی سفر آسان اکڑلو دا برکت دا دغی بچی دے چی کمرہ روان دے بیاوی سبحان اللہ بیاوی سبحان اللہ اوی سبحان اللہ دا سرداری کونین مور مبارکی تا اشارہ کئی اے بچی جانے زماو زمان دا خاون دا توبی سفر چی اللہ را لن کو دا برکت دا امام الانبیاء دا اغا چا دے چی کم ستاپا نس مبارک دے معززو وی بیائی را تو فرمائی چی دا معشوم با پیدا کی گی خود دے معشوم نم با تا کم نم دے وی ما ورطا ویلی چی موری چی ستا تا دمرا لوی سفر اللہ آسان کرے دا ترا تا او آیا وی یک دم بانی دا حوا رضی اللہ عنہ مبارک دا خلین اوتل چی دا دی نم با محمد صلی اللہ علیہ وسلم نم بیسوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا عیسیٰ علیہ السلام مور مبارک فرمائی مبارک دشا اللہ جل جلالو چکل عیسیٰ علیہ السلام پیدا کولو مکاشفت القلوب کی امام غزالی رحمت اللہ علیہ نکلی نا خبر بل طرف تو اس بوزم بیائی رہتا ہوں من انشاءاللہ دا نبی علیہ السلام دا محبت خبر در تکوم زربم انشاءاللہ خوشحال شیخا او چپا نبی علیہ السلام نو خوشحالی گی نو پخپل بچو خودی اور خوشحال نشی پخپل بچی باندی سکے دا من یا منی یا منی نمانی
او چې مرشې قبرستان ته روانې ټیپ به لګولی موبایل به لګولی بل امړي به غوږونو کې ورکړي هلکه د پلار قبر دی مړه بس خدای بخلی مړه نو نورې نورې خبرې کوه زه د رحمت للعالمین پیغمبر شان څنګه بیان نه کوم د مور غېږ کې مو اللهم اغفر لامتی امتی په جنت البقیع کې مو اللهم اغفر لامتی امتی زما محبوب معراج کی موی اللهم اغفر لامتی امتی زما محبوب حوض کوثر موی اللهم اغفر لامتی امتی زما محبوب صلی اللہ علیہ وسلم زن کدن کی موی اللهم اغفر لامتی امتی زر خپل محبوب شان سنگا زخو بیڑیر خوش آلائی ما او مانا ودا تب اس مدو چه خیرات چه زان علال کی بیام کا مدا تا پیغمبر علیہ السلام پا خوش آلائی کی مال علال ون خپرینا قسم په خدای چې ځان حلال ول جایز ما بزان حلال کړی دی د نبی علیہ السلام په شان کې لاس ته پوسنه کې چې دا خیرات څنګه دی دا خیرات څنګه دی دا د اغیارو خبرې دي دا د هغه چا خبرې دي چې دا نن ګستاخی نه کوي بېدبې نه کوي زمون ایمان دا دی زمون مال اولاد هر سمو د سرداری کونه نه قربان شه هر سد قربان شه او دا تازه تمام دا زما عقیده ده که په دې ما سره څوک مړی ژوندی پرېږدي نو ما ورسره سل کاله وړاندې پرېښودلی دی مالا زما د محبوب د خوشحالۍ نه بله خوشحالي نه ښکارېږي که د بچي په سر یو غویا الالې دوه چیلي الالې ومه ورځ عقیقه ورباندې کې د زما په محبوب باندې سل اوښان حلال کا زما محبوب د ډېر لوی شان خاوند دی زما محبوب ته الله ډېر لوی کمالات ورکړي زما محبوب ته الله جل جلاله دنیا ته الله نه دی راغلی بی بی امینې ته ښځې راغلې د مالت ښځې راغلې تپوس کوي هغه ورته وایي زه نه پوهېږم چې ما سره څه دي بلکې یو ښکلا راته میلاویږي خوشحالي راته میلاویږي حضور علیه الصلات وسلام مبارک مې لا تشریف آوری نه ده کړې بی بی امینې خوبونه ولیدل دیمې شپې ته خوب ګوري بیا خوب ګوري ورته وفرمایل یو عجیبه تجلیات رالل کولا راغلا ډیر مزیدار خوشبویان راغلې بی بی امینه وې دې خوب کې ما حیرانته وکړه چې زموږ دا کور څومره ښایسته دی څومره مبارک دی دا څه وجه ده زه بهر راغلم چې بهر راغلم دروازه مې کولا وکړه الله اکبر یاره دا د خدای غټ احسان دی د نبی علیه الصلات والسلام کور مبارک مې دننه لیدلې الحمدلله په ویښه مې لیدلې ښه الحمدلله ننان مې کې زه حج ته لېږلی وم الله دې په قبر انوار راوړی قسم په خدای دا هغه د برکته ما ته ډېره لویه خوشحالي مېلاو ده زه هم خدای نن یې قبر الله روحي د شیخ حسن جان صاحب رحمت الله علیه سره یو ځای کې دا هغه د برکته ننان مې کې مال دا اعزاز هم مېلاو د شپې مې خوب ولیدلو سردار کونن بس نور خبر علیکم خو بہرحال بیا سار قسم دے چراغلم اگے مکتبہ او تر سلیکلی ور باندې اسما درو شریف دیر زیت ویل وڑ کی مدارال شکاش سردار کونن دی کور مبارک تا فرنا وتلے وے زک ما نبی علیہ السلام اولی دلو جدا کور دنا نہ وګورم قسم دے چے خوب وی اللہ کو وی خبر کو چراغلم بس یو کس ناس تو دروازے کھلاو کر دروازے کھلاو کو دی خلاف بانی زمالات کی خود اته دنه داخل شه دنه لار درود شریف مې ویلو د حضور پاک علیه السلام دا کور مې ولیدلو به زنم بو شو الله غوا دې چې ز څنګه خدای راوته امت نور پته نه ولا کېده نبی علیہ الصلات والسلام د کور دیوالونه قسم په خدای چې ماته د هر څه نه بهتر دي نبی علیہ السلام هغه ځای کې چې د ولادت شوه بیبی امینې ته خزه راغله چې بی امینې تا دې زینه کپڑا تا وکړې دا دې زی باندې خپل کینې نه ونه برس پرې دی ووره یو ادب یاد کوي ادب قسم دې چې ادب چا کې نه ایمان نه بی بی امینی تا فرمای اے بی بی امینی تا خپل کوټه کې یو زین کپڑا تا وکړې دا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی اللہ رب العالمین پدیزی باندے ما تا دو رکات و سعادت را نصیب کرے دے وی اغز اللہ رب العالمین ما تا خود لے دے سرداری کونین مبارک میں چی پکم دے تشریف آوری کرے دا بی بی امینی تا زنان را لے ورطوی تا دینا کپڑا ولی تا وکڑے دا ورطوی دیزی باندے دا سی شخصیت راغلے دے
چاغه مبارک په دې ځای باندې الله ته سجده لګولې وا. ما چې کله سترګې پرانیستلې ما خوب لیدلو زه په دې پوه شوی نه یم چې زما اولاد څنګه کیږي. خو چې ما ولیدل نو زما په غېږ کې د دو کونو سردار الله ته په سجده باندې پروت و. بی بی امینه فرمایي زما دې په رب ذوالجلال قسم وي ما د خپل بچي تلاش کولو ناګان یو مزیدار ورځ کوټې ته راغله. زمونږ چت کولاو شو چت کولاو شو یو ورځ لاندې راښکته شولا. هغه فرمایي زما د غېږې نه زما بچی اوچت شلو ما په سترګو باندې ون لیدلو. زه اوتره اوتره ګورم چې زما بچی څه شلو. لږ سات بعد زما بچی درې خمو کپړه کې پټ راغی ما ولیدلو. ما د بچ نه غېږ چاپېر کړله او زما د بچ شونډې خوځېدلې او زما د بچ ړومبي کلي ما دادي ټول را سره ووایې الحمدلله الله اکبر کبیرا الحمدلله حمدا کثیرا. زما د بچی دا کلمات وای ما خپل بچی زرغی کی ترانی دی دا عام زنانو چې کوم حال وي زما غ حال نه دی بالکل. دی وجنه مفتی شفیع صاحب لیکلی حواله په سیرت ابن هشام ورکړي چې نبی علیہ الصلات والسلام باندې چې کوم ماشوم پیدا کیږي او غسرا په کوم حالات کې راځي کوم ابو سره راځي وای سرداری کونین د هغه ابو نه مبرح او منزه. الحمدلله سرداری کونین مبارک وای چې ما اولیدل. بی بی امینه فرمایي حضور علیہ الصلات والسلام تبسم کولو دا ګوته مبارکی خوله کې نیولې وه حضور علیہ الصلات والسلام تا الله جل جلاله سمره عالی شان ورکړې. بی بی امینه فرمایي چې زما زړه داو چې زه عبدالمطلب صاحب ته خبر ورکم خو یې ما چې ار سمره سوچ وکړو چې لږ انتظار وکړه چې دا زیر ورته بل څه وکړي. وایي دې دوران کې صیبه راغله دادا بی لهب وینځوه ما توي د کور سردارې اید عبداللہ سے بی بی ستا تندے خود نور نہ ڈک دے ستا کوٹی نے اوخ کلا روان دا. نکو فرمائی عبد المطلب سے مبارک سر دی فرمائی چھ دے بی بی امینی دروازہ دشپی نہ بند دا دا اسمان نے تجلیات رازی او ستا کوٹی تا داخلی سوزر ستا کوٹی تا منگرال تا سره څوک خبرې کوي ستا دروازه کھلاویږي نا. عبدالمطلب سے پریشان دے چې د کوټې حالات بدللی کیفیت بدللې. بی بی امینه ورته فرمایي سوی بی لار شاہ ورته وایا چې د هغه بچی زوی دې پیدا شو چې کوم په سفر د مدینه کې وفات شوی دی. دا عبداللہ سے بچے پیدا دی ما سره چا خبرې کړي ما ته پته نشته. وای عبدالمطلب صاحب راغ دروازه کې په مخ باندې کپڑه واچولا. عبدالمطلب څخه انتهایي حیا ده. بی بی امینه فرمایي زما دې په رب ذوالجلال قسم وي عبدالمطلب صاحب ما ته د خپل زوی د وفات نه قلم په کولاو سترګو نه دي کتلي او چې قتل به لاندې به لیدل ما سره به خبرې کولې. عبدالمطلب صاحب لاندې ګوري سترګو باندې صدر راواچولو ما ته وایي اے د وهب لورې اے د عبدالله صاحب بی بی اے زما انګورې ستا په کوټه باندې بیګا عجیبه وریځې راتللې عجیبه ښکلا راتلله یو ځل مې سپوږمۍ ولیدله ستا د کوټې نه بره لاړه. بچی جانی دروازه بندوا دروازه کلاوی دلانا. بی بی امینه مبارک ورته په جڑا شوا ورته وی اے زما سر مبارکا اے د عبداللہ سے پلارا بیگا اغا شخصیت را گئے چی ما تای زیر یول سو پیغمبرانو او سلور بی بیانو د سلور میں سن عرش پا باد باد را وڑے دے. اے زما بابا جانا نور خبری پریدا کل چې زما بچه په غېږ کې پیدا شو
زما بچے پزم کا بانگے سر لگو لیو ماچے بچے غیقی نیولو زما دے غیقی نا یو عالی شان اوری زوچتا شولا او زما بچے مزان سرائے اوڑو لگ سات بعد زما بچی تا دری خمو کپڑی ملاوئے دری خمو کپڑو کتاو ماتی زما بچے راوستو او زما بچی خلینا دا الفاظ راغلل الحمدللہ عبد المطلب سے ورتوی بچی جانے چاہتا حل موایا مادریش بھی مسلسل خوب لی دلے دے یوش پہ خوب گورما چیزا ماتم لاد تیرنا یو داسی ونا زنزیر امتقال دا عبداللہ سے بونی تشو داغی تنی تشو داغی دا تنینا اگر زنزیر ستا تنی تشو ستا دا تنینا اسمان تلارو مشارق او مغارب شمال او جنوب دولی حاتو باندی سور اکڑلو ما دا یہودی عالم نے تپوس اکڑو ما بگا خوب لیدلے ما توی مبارک دیشا خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ اب استا خاندان کی پیدا کی گی بچے نازیر ملاو دے عزیزانو انشاءاللہ کا وقت او موقع زبر روان جمعی تے انشاءاللہ دے بی بی حلیمی سرد نبی علیہ السلام دے زندگی سواقع بینوں و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین